السلام علیکم دوستانو، تاسو یو نوی ولاګ کې بیا هم ښه راغلاست وایم. انشاءالله چې تاسو ټول به روغ او جوړ یاست. موږ هم الحمدلله ستاسو په دعاګانو ټول روغ او جوړ یو. په دې هفته کې بیا هم د ماشومانو رخصتي وه چې اول مای باندې د کارګر ورځ په مناسبت رخصتي وه او د جمعې په ورځ هم مکتب رخصت و، ځکه چې دا ورځ د دوه رخصتیانو په منځ کې راتلله. دا چې هوا ډېره خوندوره وه، نو موږ هم پلان ونیولو چې ماشومان چېرته په چکر بوځو، ځکه چې باقي ورځو کې په درسونو کې مصروفه وي، نو دا څو ورځې به یې لږ ساعت تېر شي. په همدا موخه پلان مو نیولی و چې ښار نه لږ لرې د غرونو خواته او طبیعت ته یې بوځو. دا چې دا پلان مو یو ورځ مخکې جوړ کړ، نو کوشش مو وکړ چې هر څه راسره وي هماغه نه یو څه ناسو جوړ کړو. سهار چې د خوبه راپاڅېدم، اول خو مې یو دانه کیک جوړ کړ چې هلته بیا چای سره نوشجان کړو. د دې کیک جوړولو دپاره مې 300 ګرامه اوړه، 80 ګرامه بوره، 12 ګرامه بیکینګ پوډر، یو پاکټ د ونیلې بوره، 100 ګرامه شیدې، 50 ګرامه غوړي او لږه مالګه مې په یو کاسه کې واچوله او دا ټول مواد مې ښه مکس کړل. هګۍ رانه هېر شوې چې اول کې باقي مواد سره یو ځای واچوم. بیا مې اول 3 دانې هګۍ هم پکې واچولې او بیا مې ښه مکس کړل او داش مې مخکې له دې چې دا ټول مواد جوړ کړم تیار چالان کړی و چې ګرم شي. ورپسې مې دغه میوه چې راسبیري ورته وایي دې نه مې هم پکې واچولو او دوباره مې مکس کړه. دا تیار یخ وهل شوي راسبیریز دي چې په سوپر مارکیټونو کې ډېر په اسانه لاسته راوړل کېږي. بیا مې یو لوښی غوړیو سره ښه غوړ کړه تر څو وروسته بیا کیک ورپورې وننښلي. یو کاغذ مې هم لاندې واچولو، بیا مې کیک مواد هم پکې واچولو، ښه مې پکې هوار کړه. بیا مې لږ تازه راسبیري نه هم په سر یې واچولو او لږ کاکاو یا چاکلیټ مې هم پرې وشیندلو. بیا مې په 180 درجو کې نیم ساعته دپاره داش کې کېښودلو چې پوخ شي. په دې ورځ باندې موږ پلان کړی و چې یو څه مختلف وکړو، یعنې دې کور کې پوخ نه کړو بلکې هلته به کړاهی جوړ کړو چې داسې به خوند د لا ښه راځي او چې بیا غرونو منځ کې پوخ شي نو لا ډېر مزه کوي. نو همدا وجه وه چې 2 کیلو غوښه مې تیاره ټوټه کړله او بیا مې پاک ومینځله چې پاک شي او پرې مې ښودله چې اوبه بیخي ترې لاړې شي. دې نه بعد مې بیا د کړاهی دپاره چې لازم مواد وي هغه مې ټول تیار جوړ او اماده کړل، لکه تازه رومیان، مرچک، تازه دڼیا، دا مې ټول په دغه یو پلاستیک کې واچول او باقي شیان لکه غوړي او مالګه او دا هر څه مې هم تیار اماده کړل. تر هغې نو کیک هم پوخ شوی و، دا مې هم له داشه وویستلو او پرې مې ښودل چې ښه څه یخ شي او کله چې یخ شو بیا مې میده بوره هم پرې ودوړوله. بیا مې ترې یو پلاستیک راتاو کړو او یو څنګ ته مې کېښودلو. تر هغې نو غوښې نه هم ټولې اوبه لاړې وې، دا مې هم په یو دیش کې کېښودلو او سر مې ورته بند کړ چې بیا ځان سره یوسو. ورپسې نو ماشومانو ته مو یو څه ناسه سنیک هم اماده کړه چې هلته بیا ورته ورکو او د کړاهي پخولو دپاره مې دا ګازي منقل هم ځان سره واخیستلو. یو څو دانې اکسترا د ګاز ډبې مې هم واخیستل تر څو اکسترا پراته وي چې بیا خلاص نشي او دیګ منځ کې پاتې نشي. د پکنک ظرفونه مې هم راواخیستل او د ماشومانو سرګرمي دپاره مې هم یو څه ناسه راواخیستل. بیا مې دا ټول شیان راغونډ کړل او هر څه مې پلاستیکو کې او پکنک بیګ کې مې خوندي کړل. د ضرورت سامان مې ټول ځان سره راواخیستل او ځای په ځای مې کړل. دا هر څه مې چې خوندي کړل بیا مې ماشومان هم تیار کړل. وړې لورکۍ ته مې ویښتان داسې دواړو خواو ته بند کړل چې هیڅ په عذابه نه شي.
ورپسې نو تر څو چې ما ځان او ماشومان تیارول د ژوند ملګري مې هر څه موټر ته ورسول او مخکې له دې چې خپل سفر شروع کړو اول مو تیل واچولو ځکه چې موټر کې کافي تیل نه و چې هغه ځای پورې مو ورسوي. بیا مو نو په بسم الله ویلو سره خپل سفر شروع کړو. دا کوم ځای ته چې مونږ تلو دا زموږ ځای نه تقریبا 1 ساعت او 100 دقیقې فاصله کې و او دلته مو مخکې هم لاړو. دا چې طبیعت زموږ ډېر خوښیږي نو سکل هم دلته لاړو او دا واقعا هم یو ډېر ښایسته ځای دی. دلته مونږ تیر کال هم لاړو او دلته چې مونږ زونه بیخي د سالنګ فیلینګ راځي. دا یو داسې ښایسته ځای دی چې دواړو خواو ته جګ جګ غرونه دي او منځ کې تک سپینې اوبه بهیږي او دا ځای چې څومره ښایسته او ښکلی دی هغې نه ډېرې دا لارې ښکلي دي. دومره ښایسته او صاف سوتره هوا چې بیخي زړه به دې ونه شي چې بیرته راشي او داسې احساس کوي لکه 15 کاله نور هم ځوانه شوې وي. البته دا زما نظر دی شاید د ټولو نه وي. دا چې زما نیچر ډېر خوښیږي نو دلته په تلو ډېر ښه احساس کوم او تاسو خپله هم لیدلی شئ چې څومره ښایسته منظرې لري. دلته مونږ یوازې نه تلو زموږ تر څنګ پلار مور او خویندې وروڼه مې هم راتلل ولې هغوی نه مونږ مخکې ووتلو ځکه ژوند ملګري مې وویل چې وخته به لاړ شو چې ماشومان هلته لږ لوبې وکړي تر څو دا نور راځي. دا چې موږ سهار چای نه وڅښلی کلی وخت راووتو نو دلته مو په رسېدو سره مو اول په سهارنۍ جوړولو شروع وکړله. نو په همدا وجه مې اول لږ شودو چای جوړ کړ چې دې کې مې اوبو تور چای او بوره واچوله او پرې مې ښودله چې جوش شي. ورپسې مې یو څو دانې هیل هم پکې واچولو. اوبه چې جوش شوې بیا مې پکې شیدې واچولې او دوباره مې پرېښودلې چې جوش شي. تر څو چې ما چای جوړولو نو ماشومانو خپل لوبو ته شروع وکړله او لوبې یې کولې. دا چې ماشومان هر څه نه خوري نو ماشومانو دپاره مې سهار چای دپاره یو څو دانې ډونټس راوړې وې هغه مې په یو ټوښي کې کېښودل او سهار ناشته دپاره مې ځان ته پیروې راوړې وې هغه مو هم په یو مشقاب کې واچول او په سر مو ورته لږه بوره هم وشیندله. تر هغې نو چای هم جوش شوي دا مې هم په پیالو کې واچول او بیا مو سهار ناشته هماغلته غرونو منځ کې وکړله. باقي کورنۍ ته دې دمه نه ورسېدلې. مونږ تقریبا 1 ساعت مخکې له دوی لاړو نو تر څو چې دوی رسېدل مونږ لږ دې خوا وګرځېدلو او دا ځای مو لږ اکسپلور کړو. او دوستانو تاسې هم لیدلی شئ چې د دې ځای اوبه څومره ښایسته او پاک او یخې دي چې زړه دې غواړي همداسې ورته وګورئ. ورپسې نو هغوی چې راغلل بیا مو شروع وکړله چې کړاهی پخه کړو. نو د ژوند ملګري مې کړاهی کې غوړي واچول او پرېښودل چې ګرم شي او مورجانې مې وویل چې دا غوښه به لږه نوره هم ټوټه کړو چې لږه نوره وړه شي او زر نرمه شي. نو خپله یې چاقو راواخیستله او ټوټه یې کړله. دا کړاهی داسې یو کړاهی و چې ټولو په ګډه پخه کړله. نو همدا یې وجه وه چې ډېره خوندوره هم راغلې وه. بیا مې د ژوند ملګري غوښه په غوړیو کې لږه سره کړله. دا چې په دې ورځ هوا ښایسته وه ولې لږ باد لګېدلی نو دا چې زموږ کړاهی صحیح پخه شي او ګاز ګل نه شي د دې دپاره مې پلار او ژوند ملګري دغسې یو سیټ اپ ورته جوړ کړ چې ځمکه یې لږه ورته ژوره کړله او بیا یې ګاز پکې کېښودلو او بل طرف ته یې د باد مخه نیولو دپاره پرده وهلې وه. داسې بیا ښه و باد اصلا مزاحمت نه کولو او دې ګاز باندې ما ډېر اعتبار هم نه درلودلو ولې ډېر ښه کار یې وکړ او دې ښه صحیح پکې پوه شو. دې ګاز باندې اول ځل چې مونږ دې کړی ولې خو مایوسه یې نه کړلو. اول خو لږه ورخطا شوم ما ویل که دا پلان فیل شو ولې بیا مو پام شو چې دا ډبی مو صحیح پکې نه و کلک کړی. هغه مو چې کلکه بیا ښه صحیح کار وکړ لکه څنګه چې کور کې د ګازونه وي هماغسې. نو غوښه مو همداسې ایښې وه چې سره شي کله بچا او کله بچا خوروله چې صحیح سور شي او بې خو نه نیسي. ورپسې نو د اوږې ماتولو دپاره مو دغسې یو کار ورسره وکړ چې خور مې 2 دانې تیږې پاک ومینځلې او اوږه یې پکې میده کړله. یعنې بیخي وطني او قدیمي کار مو ورسره وکړ چې یوازې په دې کارونو مو هم دومره خندلي او ساعت مو تیر کړی دی. مشرانو رښتیا ویلي دي چې که غواړې لارې ډېرې دي او که نه غواړې بهانې ډېرې دي. نو موږ هم دغه شته امکاناتو نه دغسې ښه استفاده وکړله یعنې بیخي ډېر خوند یې وکړ. بیا مو اوږه او مالګه هم پکې واچوله ښه مو وښورولو او پرې مو ښودلو چې غوښه نرمه شي. دا چې اوبه ښه یخې وې غوښتل مو چې څښاک په طبیعي ډول یخ کړو. نو ماشومانو بوتل ته دغسې یو ځای جوړ کړی و دا ټول بوتل یې پکې کېښودل چې یخ شي.
غوښه چې نرمه شوه بیا مو رومیان 4 ټوټه کړل او پکې واچول. د کړاهي سر مو بند کړ او پرې مو چې رومیان نرم شي. رومیان چې نرم شول بیا مو لږ وټکولو چې پکې حل شي. ورپسې مو لږ د کړاهي مساله مرچک هم پکې واچول او پرې مو ښودل چې اوبه پکې وچې شي. په آخر کې مو د تازه دڼیا میده کولو کار ورور ته پرېښودل چې هغه پکې میده کړي. دا نو سم سې ټیم ورک شو. ټولو په ګډه پکې خپله حصه واخیستله. بیا نو دا خوندوره کړاهی پخه شوه. دا چې یو کړاهی شي بل په ټیم ورک او داسې یو ښایسته ځای کې جوړ شي نو واقعا هم ډېر مزهدار راځي. که څنګه دوستانو؟ ورپسې نو ټولو ځان سره یو شی راوړی هم وو. داسې نه و چې یوازې په دې کړاهي باندې موږ ټولو ګزاره کوله. خورکۍ مې بریاني پخه کړی و، هغه مو هم زر زر سره ګډ کړه. هر څه مو تیار کړل. مرجانې مې پیزا پخه کړې وه ځکه چې د لمسیانو یې ډېر خوښیږي. او بیا مو دسترخوان هوار کړ او زر زر مو هر څه پرې کېښودل. ډوډۍ مو وخوړله چې هر څه ډېر خوندور راغلی و. ورپسې نو دلته یو شیبه نور هم و. بیا د ایزي سره نږدې یو ښایسته پارک و. هلته لاړو چې ماشومان مستي وکړي او موږ خپل چای وڅښو. دا هم یوه ډېره ښایسته پارک دی. د ماشومانو لوبو دپاره د مستي شیان هم لري. یو څنګ ته یې اوبه بهیږي او بل خوا ته یې ښایسته منظرې هم لري. د ټولو ډېر ساعت تېر شو. ورونه مې ماشومانو والیبال هم وکړل. موږ چای وڅښلو او هماغلته لږ وګرځېدو او دا ځای مو ښه ولیدلو، ایکسپلور مو کړ. بیا مو بیرته حرکت وکړ د کور په لور ځکه چې نوره شپه هم کېدله. دوستانو دا وه زموږ د سکل اولنی پکنک ولاګ چې هوا آهسته آهسته ښه کېږي نو موږ هم موقع نه استفاده وکړله او ماشومان مو بوتلل. او هیله ده چې د دې ولاګ لیدلو نه مو خوند اخیستی وي او خوښ شوي مو وي. که مو خوښ شوي وي لایک او شیر او سبسکرایب مو هیر نشي. په ځان ډېر خیال وساتئ. ښه وخت ولرئ. الله پامان.